ژوند په ټوله په دغه په سطح باندې خو چندانې ژوند نه دی صحیح ده. د فارسي په شعر کې متل راځي وایي بخور نمیر ژوند دی داسې ژوند دی امکانات نشته اوبه مانا نشته اوس خو دا په دغه وچکلي کې چې راغلی دي هم ډېر دغه خبره خلکو ستونزمن سوی دي خو بیا هم ښه دی نو بس ژوند دی نو بخور نمیر ژوند دی هیڅ فرق نشته زموږ د پښتنو الحمد لله واده مشارکات دی په ختمه کې په پاتیا کې وطن مو ولسوالي مو ټوله شراکت دی په دا 50 کاله چا موږ ته مزاحمت نه دی کړی بالکل هر یو خپل مراسم ترسره کوي څوک په څوک کار نه لري خیر و خیرات دی امن و امان دی په دا 50 کاله چا نه دی ویلي هیڅ مشکل نشته یا هر څوک پوهېږي وایي صاحب دین خود مصاحب دین خود څه دی په خلاص وله ته زما ولاکه په قبر نه ننوځې زه ستا ولاکه په قبر نه ننوځم زه ستا جواب ولاکه وایم ته ولاکه زما جواب ووایم الا اموال عبادات ګډه دی راته هیڅ مشکل نشته خو داسې دی یو بغل ته مرجو دا بل بغل ته د پښتانه دي و هیڅ مشکل په دې کې نشته را سره ګډون کوي الحمدلله په د جنازې په لمانځه کې را سره ولاړ دي د جنازې په لمانځه کې ورته په بغل کې ورسره ولاړ یو دا مشکل الحمدلله تابع دسته